ډیر خلک تقریبا د هر مسلمان دا کوشش دی چې دته هدایت میلاو شي او نیغه غلار او ته میلاو شي. زه یو خبره ذکر کوم او یاد ساته. سورت الصافات کې الله رب العزت د ابراهیم علیه السلام په باره کې ویو، هغه دا ویلو: وقال اني ذاهب الى ربي سيهدين. زه له الله طرف ته ځم، هغه به ماله هدایت راکړي. که هدایت غواړي نو د الله طرف ته نیغ ځه، نه ښی ته نه ګس ته، او د الله طرف ته چې ځې لار د هغې قرآن او د حدیث ته. که هدایت غواړي نو همدته لار باندې هدایت میلاویږي، په بل یو ځای کې هم هدایت نه میلاویږي. الله رب العزت دې زموږ د ټولو توجه د هغه طرف ته کړي، او الله دې موږ ټولو ته هدایت نصیب کړي.